نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن والأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون صدق الله العظيم. سورة بقرة دویمه پارا 221 نمبر آیت دی. د دې آیت د مخکې آیاتونو سره ربط او مناسبت دا دی چې په مخکې آیاتونو کې د مضرات او د ضرري سيزونو بیان وشو. په دې آیاتونو په دې آیت کریمه کې هم د ضرري سيز ذکر دی. شان نزول د دې آیت کریمه داسې دی. یو صحابی دی حضرت ابو مرثد رضی اللہ عنہ د مدینه منوره ته هجرت کو اسلام نه وړاندې په مکه مکرمه کې یو زنانه عناق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د هغې په باره کې د نکاح متعلق تپوس وکړو. دا زنانه مشرکه وه او دا بل حضرت ابو مرثد رضی الله عنه د نبی علیہ السلام صحابي و. د نکاح متعلق پوښتنې وکړه چې آیا د دې زنانه سره زه نکاح کولی شم او که نشم کولی؟ اللہ پاک دا آیت کریمہ نازل کو چې د مسلمان سړی نکاح د کافر زنانه سره او د کافر سړی نکاح د مسلمان زنانه سره دا صحیح نه ده. یا دویم شان نزول مفسرین ذکر کړي. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ یو وینځوا چې هغه د رنګ نه هم کمزوري و او مؤمنه و. نه یو ورځ څه غلطي وشوله او دا زنانا دا وینځه ووهله. بیا خپل ضمیر ملامت کو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراغي چې زمانه چې دا غلطي شوې ده او ما خپل وینځه واله. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تی تپوس کا وینج سنگا دا یہ رجوی روجیم نسی او منزنم کئی نیک دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعو فرمائل چی دا خو آزاد اکڑا دی صحابی دا آزاد اکڑا او دا دی سری نکاح اکڑا. نخلق بیا دی صحابی لتانی ورکول چی گور اخبر وینز آزاد کو نکاح وینز سر اکڑا. بلی آزاد زنانه سره نکاح نکوله چې دی وینځ سره وکړه. نو الله پاک د آیت نازل کو چې یوې مؤمن وینځ سره نکاح کول د آزاد کافر زنانه نه دا بهتر دی. ځکه چې وینځ د مؤمن ده د دې سره نکاح کول صحیح. د دې آیت کریمه په تفسیر کې مفسرین حضرات لیکي چې د مشرکان او کافرانو سره کو نکاح صحیح نه ده. البته اهل کتاب زنانو کتابیو سر نکاح کول د سوره مائده په آیت کې راځي چې دا صحیح دي.
اهل کتاب لکه د موسی علیہ السلام د دین منون کی زنانوی یا د عیسی علیہ السلام د شریعت منون کی زنانوی نو د هغې سره نکاح کول د مسلمان دپاره صحیح دي خو په هغې کې بیا مفسرین حضرات قید لګوي چې داسې یهودیت والا زنانا یا عیسیت والا زنانا چې د هغې حقیقت کی عقیده توحید وي عقیده د رسالت وي او عقیده د آخرت وي چې په کامل درجه کې د موسی علیہ السلام یا د عیسی علیہ السلام شریعت منی او کنا داسې یهودیت وي عیسیت وي لکه نن سبا چې ټول دهریت او الحاد دي د سره خالی نوم د عیسیت دی نور عقیده د عیسیت نشته لکه تاسو ته ما ویلي ما یو شاګرد نه تپوس کولو وی موږ سره په کلاس کې عیسیان دي وی ما ته تپوس کو چې ستاسو د الله پاک په باره کې څه عقیده ده وی هغه راته وایي چې عیسی علیه السلام چې مخکې الله پاک و لیکن اوس وفات شوی دی نعوذ بالله اوس خدای نشته نو دا نظام څوک چلوي وی دا ټول نظام په خپله چلیږي نو دا دهري دی دا اگر چې ځان ته به کرسچن وایي او حقیقت کې دهري دی یا نن سبا یهود دي په مقدس مکه بدترین کافر دا یهود دي دا غي وجه سره نن سبا غي د موسی عليه السلام په شریعت روان نه مکمل دهریان د دهری کافر سره په نکاح صحیح نه ده بیا په دې کې مفسرین حضرات دا خبر لیکلي دا چې اگر چې يهودي یا عیسائی زنانه سره نکاح کول شرعاً دا جایز دي خو بیا د کراهت د خالی نه دي او بیا په نن سبا دور کې يهوديان عیسایان خپل زنانا د مسلمانانو د بيدینه کور د پارا استعمالي مسلمان لور کې پدینه چې دا مسلمان يهودي شي یا مسلمان لور کې پدینه چې دا عیسائی شي او دا طریقه د نن سبا قادیانانو زده کړي قادیانانو یې زموږ سره شه خالی مرګیتیا کوه تعالی منګه خزم درکو مال بم درکو نوکریم درکو مال او تنخام درکو خپل مرزو دس کوه خو زموږ مرګیتیا کوه چې خزه درکې لږ وخت بعد د مسلمان په ذهن کې د قادیانیت هغه نفرت ختم شي ځکه چې اوس مسلمان او خزه قادیانه شو یا مسلمان دي خزه عیسایانه شو مسلمان دي او خزه يهودانه شو د دې مسلمان خاون په ذهن کې د يهوديت او د عیسایت هغه نفرت ختم شو او بل کله کله دا زنانه په خاون باندې غالب شي دا خاون خپل دین تواړ نو په ځای د دې چې مسلمان دا يهودانه زنانه دین اسلام تراوړ لار شو پس مسلمان د ایمان نه خلاص دا پیدي په ځای په کې نقصان دین اسلام پاک دین دی او پاکی خوخی او پاکی دادا چې یو مسلمان رشتہ دی کیږي کنانی نه او که زنانه دی د پاکی پاک دامن زنانه سره دی کیږي یا د مسلمان پاک دامن سره دی کیږي چې دا عقیده ټیک وي عمل له سره ټیک زمونږ مسلمانان د پیسو د وجې خپل لوریان چې په هر ځای کور کې وردن نه دا نه ګوري چې د خلکو عقاید ټیک ټیک غلط دي لږ وخت بعد ګور دا عقیده اگر چې ستاسو مسلمانانو د کور رشتہ لاړه د دې عقیده ټیک وا او چې کوم کور کې وردن نشو د دې عقاید خراب دي نو باغ کور کې د دې اثر واقعو لږ وخت بعد د دې عقیده به خراب وي او د دې عقیده یوازې نه بلکې د دې چې څومره اولاد کېږي دا اولاد د عقیده خراب وي شورو نقصان مور پلاکو کو او زیادی ہے د خپل لور سره یا یو زویل رشتہ کوي او پدا سے خلکو کیو کی جداغي عقیدی صحیح نوی ناگر چې
ستا پکور کې کنور اس نقصان انکی خود دم ربو کی چخبل بچی ستا دزوین چکم بچی وی سبا بدغ بچی باغا کی دروانی او بیا با سبا پکور کې هر وقت شر او فساد او جګړې وی یو بل تغلط او بل تغلط صدی فزیبان بهتر دادا چې مسلمانې ته وګورا عقیدې ته وګورا عمل ته وګورا دیندارې ته وګورا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك زنانه سره چې نکاح کیږي یا د مال د وجه د ډیره مالدار د زکه رشتہ کو یا د خاندان د وجه چې د خاندان ډیر خري یا د دې د حسن د وجه چې خایس ډیر دي او یا د دین د وجه نبی عليه السلام فرمایي چې تکل نکاح کې نو په نکاح کې دین ته ګوري عقیده ته ګوري نیکه ته ګوري عمل ته ګوري حیا ته ګوري د کور خدمت ته ګوري اوس کته مال ته وګوري او سبا راشي نو پزید دی چې تا د خاون په مرتبه کې شمال کی تو بداغي پزې باندې ناصر او واسطه پزې ناصر یا حسن ته وګوري نو د دې حسن د وجه مته غلامي کې هغه واسطه پسند آقا ناصر او یا مثال خاندان ته ګوري زواج د دې غلامي باندې کې بیا د خاندان غلامي او کنه دین ته د وکړه قربان آبادی جن بدیم خطیریگی او بچی بدیم نیکانی مسلمانان الحمدللہ مقتا اللہ پاک خیستا دین را کردی او خیستا عقیدے را کردی زمن کامیابی بدین او ایمان کردی دا حسن مال جمال دا وقتی سلوی یو انسان سر مال وی حالات پیراشی دا مال نخلاص شی تا پا دینیت وعده کردی چی خزم مالدار دا د مور بکور کې فمالدار مال خو د مور پلاس دی په کې سړي د دې په کې دغه د دوتري لوخي وکړه بس دغه دې نور د دې سړي او که مثال لسل په پسنه پته مې سبا باغی حالات را مال ختم شي ته په مال پته وعده کړی هغه لا یا حسن وي ډېر کړه انسان ډېر خېستوي او په د باندې یو بیماری راشي هغه بیماری د وجه حسن ختم شي تا وعده د حسن د وجه کړی حسن پکې لاړ شي یا خاندانی نو ډیر کړه اوچت اعلی خاندان هغه باندې امتحان راشي او خاندان کمزور شي بی عزت شي بدنام شي تا عزت خراب شي او دین کې نقصان نه راځي او چې تا د دین د وجې رښتا وکړه دې کې ستا پیدا خامخا دغه بدی باندې زوال نه راځي چې عقیده صحیح وي عمل صحیح وی اخلاق صحیح وی حیا صحیح وی او دینداری پکې وی کور باندې صحیح وی بچی باندې سم کم از کم سبا پدې تم دنیا را دیشي چې بچی می نیکان دي را پسې بدوا کوي را پسې صدقات کوي را پسې نیک اعمال کې ما یادای چې خدا وعده خو دې کم از کم خدا څخه خلق کړو نه کار او کنه غلطي عقیده چې سبا دواګان نه مانی نو ته په دې ته چې بچی مې دي کې دې چې داغي تربيت داسې کړي چې هغه د دواګانو د سره منکري ته په دې ته چې ما پسې بخیرات کې دې چې هغه خیراتونه نه بل بیا به سبا هغه ستاره خراب شي الله پاک فرمایي چې تاسو نکاح کوئ د مؤمن زنانه سره او که تاسو په نکاح باندې مؤمن زنانه ور کوئ نو مؤمن ته ور کوئ اگر کاغه غلام ولی نه وي زکات دا کافر او دا بیدین انسان تا براکا کی جہنم تا او اللہ پاک تا جہنم تا نبوزی تا توی چی جنت تا راشا پیغمبران رو لیگل چی دا دیدی امنل تا جنت تا راشا تو پکار دا چی من مسلمانان بچول رشتے کو پا صحیح خلقو کیوں کو نیکان خلقو کیوں کو دیندار خلقو کیوں کو حیادار خلقو کیوں کو او دا صحیح عقیدی والا خلقو کیوں کم از کم چې سبا اخرت کې زمونږ د دې بچو دا لاسونه او زمونږ گریوان بیانی کپلار زویل رشتہ کړي د غلطو خلکو کې د دې چې به سبا لاسي او د پلار بګریوان
کلور له غلط ځای کې رشتہ کړی دا د دې لور به د قیامت پر ورځ لاسي او د مور پلار بدریوان تپوس وکړي ته کلور خدای له رشتہ نه کوي زوی خدای له خپل رشتہ نه کوي مور پلار کوي دیندارې ته وګوره او صحیح عقیدې ته وګوره الله پاک د مسلمانانو ته د صحیح عقیدې لپاره د دین د خدمت لپاره ژوندۍ نصیب کړي الله جل شانه فرمایي ولا تنكحوا المشركات او تاسو نکاح مکوئ د کافرانو مشرکانو زنانو سره حتی تر دې پوری یؤمن چې ایمان وروړي کافر زنانه د نکاح سره مکوئ او ایمان وروړي بیا وسره ولأمة مؤمنة او خامقاونا وینزا مؤمنه خیر دا ډیر بهتر ده من مشرکه د کافر مشرک زنانه ولو اعجبتكم اگر که تاسو د دې کافر زنانه مال او جمال په تعجب کې واچي کافر زنانه ډېر خیرسته اگر که تا د حسن یا مال په حیرانتیا کې اچي دې تعجب کې مرزه ځکه دا کافر ده مشرک ده دا د جهنم خشاک ده ولا تنكحوا المشركين تاسو په نکاح باندې مور کوي مشرکانو کافرانو سړو تخپل بیبیانې خپل لوریانې او خپل زنانا حتی تر دې پوری منو چې دا کافران ایمان وروړي ایو مشرک کافر دی ډېر مالدار او ډېر خسړې مثال یا حایس ډېر مال دولت مو سره ډېر او ته چې دا لور په نکاح ورکړه یا بدا خور په نکاح ورکړه یا مثال بل یو زنانه مسلمان او په نکاح ورکړه می ورکړه کچری ایمان وروړو ولې ورکړه او کې ایمان نه وروړي یو غریب مسلمان او غلام دی په مسلمان ولا عبد مؤمن خامخ غلام مؤمن خیر دا بهتر دی یم مشرکین دا کافر سړینا ولو عجبکم اگر که تعجب کی واچي د کافر مشرک دا مال او جمال تاسو مال جمال ته مګور داغي دین تو اولئک دا کسان چې يدعون الى النار دی دعوت چلی دا مشرکان کافران دی را بلل کی خلق لرا جہنم تا دی خدای د دین نه اړي خپل عمل سره خپل مال سره خپل دعوت سره دی تا جهنم ترا کا والله والله پاک يدعو الى الجنه دی الله پاک دعوت در کی خلق تا وجبا د پیغمبران الى الجنه جنت طرف تا الله را بلل جنت تک او کافران جهنم تک چې مؤمنی الله بمنی والمغفرة بخد طرف تابید دی بخبل ارادی سرا ویبین آیاتی و اللہ پاک بیانی اخبر آیاتنا للناسی دخلق دبارا لعلهم یتذکرون دبارا دی جدی نصیت حاصل کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین